دا لوی بکن که خدای تعالی په سپیڅلې نامو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ستړي مشي. نن چهارشنبه د تلی میزان یولسمه چې د اکتوبر دویمه نیټه ده. له شمشاد دوو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. پیل هم پر مهمو سرټو. د توماس ویست ماموریت بریالی بللی. امریکا د افغانستان لپاره ځانګړی استازی له دندې لرې کړ. نن زده تحریمونو پالیسی د همغږۍ لپاره د افغانستان لپاره د متحده ایالاتو د ځانګړي استازي دندې څخه لرې کیږم. اسلامي امارات کوم غبرګون نه دی ښودلی. کاناډا له نړیوالې ټولنې پر سرپرست حکومت د فشارونو غوښتنه کړې. ځوان نجونې د تعلیم له اساسي حق څخه محروم دي چې دا د ټولو بشري حقونو څخه سرغړونه ده. له دوی سره باید حساب کتاب وشي. تېره میاشت د پاکستاني عسکرو لپاره مرګونې وه. ټي ټي پي ادعا کوي چې یوازې سپتمبر کې کابو 300 بریدونه کړي. په تېرې سپتمبر میاشت کې د پاکستان پر امنیتي ځواکونو 212 بریدونه شوي چې 130 تنه پکې وژل شوي. او ایران پر اسرائیلو توغندیز بریدونه مشروع حق او د ملي ګټو او دفاع لپاره مهم اقدام بللی. ستړي مشی بشپړ خبرونو ته مو زه محب الله حنیفي هرکلی وایم. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په مشرۍ یو پلاوی د مسکو په مشورتي فارمټ شپږمې ناسته کې د ګډون په موخه مسکو ته لاړ. د اسلامي امارات بهرنیو چارو وزارت ویان زی احمد تکل وایي چې سرپرست وزیر امیر خان متقی د یو پلاوی په مشرۍ د روسیې فدراسیون په رسمي بلنه بو د افغانستان په اړه د مسکو مشورتي فارمټ شپږمې ناسته کې ګډون کوي. تمه ده چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر به د اکتوبر پر 14مه د مسکو فارمټ ناستې په څنډه کې د روسیې فدراسیون د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف سره هم پر دوه اړخیزو مسایلو خبرې ولري. اسلامي امارت د بهرنیو چارو محترم وزیر مولوی امیر خان متقی صاحب په مشرۍ پلاوی د روسیې فدراسیون په رسمي بلنه د افغانستان په اړه د مسکو مشورتي فارمټ شپږمې ناسته کې د ګډون په موخه مسکو ته روان سو. تمه ده چې د بهرنیو چارو وزیر به د اکتوبر پر 14مه د مسکو فارمټ ناستې په څنډه کې د روسیې فدراسیون د بهرنیو چارو وزیر ښاغلي سرګی لاروف سره پر دو اړخیزو مسایلو خبرې اترې ولري. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی له دندې لرې شو. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې توماس ویست له دندې ګوښه او په یاد وزارت کې د بندیزونو د همغږۍ د دفتر رئیس په توګه ټاکل شوی. خبرپاڼه کې راغلی چې تر دې وروسته به د افغانستان په اړه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت سیاستونه د افغانستان لپاره د دې هیواد شازدافیره مخته وړي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویست خپل ماموریت بریالی ګڼي او ډاډ ورکوي چې امریکا به هر ډول شرایطو کې د افغانانو ملاتړ وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي افغانستان لا هم د امریکا د بهرنۍ پالیسۍ لومړیتوب دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خپره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې توماس ویست د افغانستان لپاره د دې هیواد د ځانګړي استازولۍ له دندې ګوښه شوی او سمدستي په دې وزارت کې د بندیزونو د همغږۍ د دفتر د رئیس په توګه ټاکل شوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خپره کړې خبرپاڼه کې د انټوني بلینکینګ له خولې لیکلي چې توماس ویست د ماموریت پر مهال قحطۍ د پراختیا د مخنیوي لپاره پراخې بشرپالې کړي او د غرض د میلیونو وګړو اړتیاوې رپه او همدارنګه د ترهګریزو ګواښونو په وړاندې له زیرک پاتې شوی دی. ټرمپ په ماهرانه ډول او په یو پیچلي وضعیت کې د امریکا ډیپلوماسي په افغانستان کې رهبري کړه. نن په نړۍ کې ننګونې ډېرې پیچلي دي او زه هیله لرم چې ټرمپ به د نوي مدیریت په برخه کې هم ښه مدیریت وکړي او پر دې هم ډاډه یم چې کارن ډیکر، رینا او جان مارک به په افغانستان کې د ملي منافعو او په افغانستان کې زموږ د ملي ارزښتونو لپاره متحد پاتې شي. له افغانستان سره د امریکا ژمنه پر خپل ځای ده او افغانستان لپاره د امریکا دغه ماموریت به د افغانستان لپاره د امریکا شازدافیر
د ښځو لپاره ځانګړی استازی رینا امیری او سفیر جان مارک له لوري ترسره کیږي. کرنډې کربه د افغانستان په اړه د امریکا د ډیپلوماټیک ماموریت مشري له دوحې څخه مخته وړي. رینا امیری به د افغانستان د بشري حقونو د تامین لپاره کار کوي او سفیر جان مارک به چې د بهرنیو چارو وزیر مرستیال مسؤلیت هم لري په منځنۍ آسیا کې به د امریکا سیاست او ډیپلوماسي ته کار کوي. خبر پانه کې د غرض راغلی چې وست د سرپرست حکومت له زندانه د امریکایي وګړو د ازادۍ د امریکا د افغان همکارانو ځای پر ځای کېدو ته لومړیتوب ورکړی او تر څنګ رینا میری بیا د افغان ښځو او نجونو د حقونو په تضمینېدو کې همکاري کړې. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازی توماس وست په خپل ایکس پاڼه لیکلي چې په خپل درې کلن ماموریت کې بریالی و او د افغانستان د خلکو لپاره یې ډېر کار کړی او ډاډ ورکوي چې امریکا به هر ډول شرایطو کې د افغانانو ملاتړ وکړي. نن زه د تحریمونو پالیسی د همغږۍ لپاره د افغانستان لپاره د متحده ایالاتو د ځانګړي استازي دندې څخه لرې کیږم. دا د ویاړ خبره ده چې د هیواد او سیمې لپاره مې په خورا سخت وخت کې د افغانستان په اړه د امریکا ډیپلوماسي وکړه. زه به هیڅکله د بېشمیره افغان خبریالانو، سوداګرو، د بشري حقونو فعالانو، زده کوونکو، کډوالو، پخوانی دولت کارکوونکو، بشر دوستانه لیوالتیا او زړورتیا هیره نکړم چې په تیرو دریو کلونو کې مې ورسره مشورې وکړې. دوی ماته د یوې روښانه راتلونکي دا هیله راکړه چې ټول افغانان باسواده او ځواکمن وي، چې د خپلو کړنو ملاتړ وکړي او د خپل هیواد اقتصادي پرمختګ ته کار وکړي. امریکا د افغانستان او افغانانو ملاتړ ته ژمنه ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي تر دې وروسته به د افغانستان په اړه د امریکا د بهرنیو چارو سیاستونه د افغانستان لپاره د هیواد شجدافیر کرنډیکر د بشري حقونو او ښځو په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی رینا میری او د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وزیر مارک پورمیشم مخته وړي. د سیاسي چارو کارپوهان بیا په تیرو دریو کلونو کې د توماس ویست ماموریت ناکامه بولي او وایي نوموړي د خپل ماموریت پر مهال د افغانانو لپاره هیڅ څه نه دي کړي او په خبره یوازې د امریکا سیاسي موخو تعقیب دپاره یې هڅې وکړې. د امریکا استازی توماس ویس په دې دریو کلو کې د افغانستان لپاره هیڅ څه نه دي کړي. ولې؟ توماس ویس ته د امریکا سیاسي اهداف د ارزښت وړ وو، نه د افغانستان. ګرچه ده وویل چې امریکا د افغانستان لپاره متحده ده، نو د دې دپاره هیڅ استازی د بهرنیو هیوادو د زموږ د هیواد لپاره هغه کار نه کوي چې زموږ د هیواد په ګټه وي. فقط دوی د خپلو هیوادو لپاره دا کړنې ترسره کوي. خو اوس اساسي پوښتنه دا ده چې توماس ویست په خپل درې کلن مزل کې افغانانو ته څه ترسره کړل. زما په اند باندې هغه خپل مشخص وخت لري، ځانګړتیاوې لري. زه فکر نه کوم چې افغانستان په هغه ځانګړتیا باندې پوره وي چې اوسني شرایط کې برته خاص استازی وسته او ټاکل شي یا ځانګړی استازی ټاکلو لپاره زمینه برابره وي. اوس آسی حالات نه اقتصادي حالات دي، نه سیاسي حالات دي، نه ټولنیز حالات دي. اوس افغانستان په هغه ارتباطاتو کې په هغه لیول کې نه ده چې خاص استازی ورته. توماس ویس دغه ورځ په تیرو دریو کلونو کې د افغانستان په اړه د خبرو او اترو لپاره سیمې ته یو شمېر سفرونه کړي او له مدني فعالانو او د ښځو او بشري حقونو د چارو له مدافعینو سره د لیدنې تر څنګ یې له اسلامي امر چارواکو سره هم کتنې درلودلې. توماس ویس په 2020 کال په اکتوبر کې د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي په توګه پر دنده ګمارل شوی و چې له نږدې درې کلونو دندې وروسته ګوښه شو. ایران پر اسرائیلو توغندیز بریدونه مشروع حق او د ملي ګټو دفاع لپاره مهم اقدام بللی. ایرانی چارواکو پر اسرائیلو د تیر شپې تغول شوي توغندیز بریدونه د حزب الله او حماس غورځنګ د مشرانو د غچ اخیستنې او د سیمې ثبات لپاره اړین ځواب ګڼلی. بلخوا د اسرائیلو لومړی وزیر وایي ایران لویه تیروتنه کړې چې درنه بیه به یې پرې کړي. په منځني ختیځ کې له نږدې یو کل راهیسې د اسرائیلو له لورې پر غزې او تازه پر لبنان د هوایي او ځمکنیو مرګونو بریدونو دوام په سیمه ییز او نړیواله کچه د کړکېچونو د پراخېدو اندېښنې زیاتې کړې دي. تېره اونۍ وروسته له هغې چې د لبنان په پلازمینه بیروت کې د حزب الله غورځنګ مشر حسن نصرالله د اسرائیلو په هوایي برید کې ژوند بایلود، ورسره جوخت د اسرائیلو او ایران ترمنځ د مستقیم ګواښ اندېښنې زیاتې شوې. د ایران سپاه پاسداران ځواک د چارواکو له قوله ویل شوي چې د اسرائیلو له لورې د حماس اسلامي غورځنګ د سیاسي مشر اسماعیل هنیه د حزب الله غورځنګ د مشر حسن نصرالله د ترور د پیښو او په غزه او لبنان کې د اسرائیلو د بریدونو د دوام لپاره د اسرائیلو کلیدي امنیتي مرکزونه په نښه کړي دي. د دې هیواد ولسمشر پر ټولنیز ایکس رسنۍ لیکلي چې د مشروع حق او د ایران او سیمې د سولې او ثبات لپاره پر اسرائیلو توغندیز بریدونه ترسره کړي دي.
د مشروع حق او د ایران او سیمه لپاره د سولې او ثبات لپاره یې سهونستي رژیم تیریو ته پریکنده ځواب ورکړی. دا اقدام د ایران د منافعو او دفاع په موخه ترسره شو. نتنیاهو دی وپوهیږي چې ایران جنگ غوښتونکی نه دی، خو د هر ګواښ په وړاندې درېږي او دغه بریدونه زموږ د قدرت یوه برخه وه. هغه دا چې له ایران سره په جګړه کې ښکیل نه شي. له دې سره د اسرائیل لومړي وزیر سملاسي ایران ته د ځوابي برید خبرداری ورکړی. نتنیاهو ویلي اسرائیلو خپلو ژمنو ته متحد دی چې پر اسرائیلو برید کوونکو څخه به په هر قیمت خپل غچ اخلي. ایران نن شپه لویه تېروتنه وکړه چې بیه به یې پرې کړي. ایران نه پوهیږي چې اسرائیل له ځینو دښمنانو د غچ اخیستلو څه ډول اراده لري. دوی باید پوه شي چې موږ خپلو ټولو اصولو ته ژمن یو. هر څوک چې پر موږ برید وکړي پر هغوی برید کوو. په ورته مهال امریکا، برېټانیا او اروپایي ټولنې پر اسرائیلو د ایران بریدونه غندلي او له اسرائیلو څخه د ملاتړ خبره یې کړې ده. د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي پر اسرائیلو د ایران د احتمالي بریدونو په اړه یې د اسرائیلي چارواکو سره له وړاندې ګډ همغږي درلوده. بایډن یو ځلې بیا ټینګار کړی چې له اسرائیلو به پوځي ملاتړ ته دوام ورکړي. په هغه څه چې موږ پوهیږو برید ناکام او بې اغېزې و. امریکا او اسرائیل له وړاندې د ایران د احتمالي بریدونو لپاره همکاري لرله او دغه بریدونه د اسرائیلو پوځي قدرت ته ازموینه وه چې امریکا به د اسرائیلو ملاتړ ته دوام ورکړي. بلخوا ګڼ هیوادونو او ملګرو ملتونو سازمان پر منځني ختیځ کې د حزب الله غورځنګ او اسرائیلو پر یو بل د بریدونو په اړه اندېښنه ښودلې او د ښکېل لورو تر منځ یې د سملاسي اوربند غوښتنه کړې. د لبنان روغتیا وزارت ویلي چې پر لبنان د اسرائیلي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې 55 کسانه شهیدان شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. د راپورونو له مخې پر لبنان کې د اسرائیلو د هوایي بریدونو له ویرې له یو میل زیات وګړي بې ځایه شوي دي. د دې تر څنګ تېره ورځ د اسرائیلو په پلازمینې تل ابیب کې د یو وسلوال له لورې د چړې برید او ډزو عمل د پولیسو په ګډون 8 کسانو وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان شوي دي. ټي ټي پی په سپتمبر میاشت کې پر پاکستانی ځواکونو مرګونی بریدونه کړي. د پاکستان طالبانو تحریک ویلي چې د سپتمبر په میاشت کې پر پاکستانی امنیتي ځواکونو یې 212 بریدونه کړي. په خبر پاڼه کې راغلي چې په دې بریدونو کې د امنیتي ادارو 113 تنه وژلي او 190 تنه یې ټپیان کړي دي. په ورته وخت کې د امنیتي چارو یو شمېر کارپوهان وایي پاکستان دې هڅه وکړي چې د یوې سالمې سیاسي تګلارې له مخې خپلې داخلي ستونزې حل کړي. ټي ټي پی تازه یو ځل بیا ادعا کړې ده چې په تېرې یوې میاشت کې په پاکستاني پوځیانو 212 بریدونه کړي چې په کې 451 کسانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د طالبان پاکستان تحریک د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي په دغو بریدونو کې لیزري وسلې، د لاسي بمونو، ایرغلیز او هدفي بریدونه شامل دي. په تیرې سپتمبر میاشت کې د پاکستان پر امنیتي ځواکونو 212 بریدونه شوي چې 113 تنه پکې وژل شوي او 190 تنه نور ټپیان دي. په دغو بریدونو کې لیزري وسلې، لاسي بمونه، ایرغلیز، ځوابي، هدفي او توغندیز بریدونه شامل دي. دغه بریدونه اکثره په خیبر پښتونخوا، بلوچستان او سویلي پنجاب کې ترسره سوي دي. د ټي ټي پی د معلوماتو له مخې په دغو بریدونو کې د پاکستان د پوځ او پولیسو تاسیسات هم ویجاړ او مهماتو ته یې زیان اوښتی دی. په دې بریدونو کې مو د پاکستان پوځ او پولیسو، کشفي کمرو، پوځي وسایطو، ډرون کمرو، پوځي ودانیو او نور پوځي مهمات ویجاړ کړي. دغه بریدونه د خیبر پختونخوا، بلوچستان او سویلي پنجاب کې ترسره شوي دي. د پاکستان حکومت د ټي ټي پی تازه خبرې سوي اعلامیې ته غبرګون نه دی ښودلی، خو په افغانستان کې د امنیتي چارو کارپوهان په ګاونډ پاکستان کې ناامني او ټي ټي پی سره جګړه د پاکستان د غلطو پالیسیو پایله ګڼي. دا د پاکستان داخلي موضوعات دي. زه فکر کوم دا په صد د منطقي جګړه نه ده، داخلي مشکلات د پاکستان د هیواد دي. نو دوی کولی شي خپل مشکل په خپله حل کړي. نو موږ مد وختان چې موږ مهاجرین په پاکستان کې زیات دي، موږ تجارتي مسایل راکړه ورکړي، رفت آمد د پاکستان او د افغانانو ترمنځ روان ده. دا به په موږ تاثیرات لري، واضح خبره ده. نو زه امیدوارم چې د پاکستان حکومت یو منظم او ښه سیاست نه تګلاره ونیسي. هر حاکمیت که صدای مردم خود را نشنوند طبعا که با مشکلات مواجه میشه. ای که پاکستانی ها با مردم خود در تقابل هستند طبعا مردمشان حکومت داری بر تطبیق شریعت را میخواهند، اما متاسفانه نظامی های پاکستان همراه امریکایی ها علیه مردم خود برنامه های خصمانه ای دارند، پس طبعا با مشکلات مواجه میشن.
دا په داسې حال کې ده چې پاکستان تل تور پورې کړی چې د ټي ټي پي پټنځایونه په افغانستان کې دي او د افغانستان حکومت لخوا یې ملاتړ کیږي. هغه ادعا چې تل اسلامي امارت رد کړي او له ټي ټي پي سره د پاکستان د پوځ جګړه یې د دې هیواد داخلي موضوع بللې ده. د کاناډا بهرنیو چارو وزیر له نړیوالې ټولنې غوښتنه کړې چې په افغانستان کې اوسنی بشري وضعیت له پامه ونه غورځوي. میلانی جولی ویلي نړیواله ټولنه باید د افغانستان پر اوسنی حکومت فشار راوړي چې تګلارو کې نرمښت راولي. څارونکي وایي نړیواله ټولنه بشري وضعیت څاري او هڅه کوي چې له بېلابېلو لارو د ښځو حقونه تامین کړي. دا کاناډا د بهرنیو چارو وزیر پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې په افغانستان کې پر اوسني بشري وضعیت سترګې پټې نه کړي او له سرپرست حکومت سره د هغه څه په اړه چې پر افغان ښځو او نجونو په سیستماتیک ډول محدودیتونه لګول شوي حسابو کتاب وکړي. د کاناډا د بهرنیو چارو وزیر میلانی جولی دغه غوښتنه د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلې ته په وینا کې کړې ده. طالبان د ښځو او نجونو پر وړاندې سختو قوانینو پلي کولو ته دوام ورکړی. هغوی له ټولنې نږدې حذف شوي چې ښکاره نه شي. ځوان نجونې د تعلیم له اساسي حق څخه محرومې دي چې دا د ټولو بشري حقونو څخه سرغړونه ده. له دوی سره باید حساب کتاب وشي. دا کاناډا د بهرنیو چارو وزیر همدارنګه ویلي چې هیواد یې تېره اونۍ له جرمني، استرالیا او هالنډ سره په ګډه یو اقدام وکړ چې له مخې افغانستان په حق کې د عدالت نړیوالې محکمې ته وړاندې کوي تر څو د ښځو په وړاندې د تعویز د ټولو بڼو د له منځه وړلو د نړیوال کنونسیون له مخې چې افغانستان هم غړی دی مسؤول وبلل شي. تر اوسه د نړۍ دوشتو هیوادونو د دغه اقدام ملاتړ کړی دی. میرمن جولی دغه را زیاته کړې چې موږ په ټوله نړۍ کې وینو چې ډلو یا هیوادونه داسې انګیرلی چې ګواکې نړیوال قوانون پر دوی نه پلي کیږي. بلخو یو شمېر څارونکي وایي که په افغانستان کې د افغان ښځو او نجونو پر وړاندې روان محدودیتونه نرم نه شي ښایي په سرپرست حکومت له هر اړخه نیوکې او فشارونه زیات شي. د کاناډا د خارجه وزیر دا اظهارات چې طالبان باید محکمې ته کش سي، نړیوالې محکمې ته کش سي، طالبان د ښځو سره اپارتایډ چلند کوي یوازې د کاناډا د سفیر خبرې نه دي، بلکې د هالند، د جرمني، د استرالیا او د څو نورو هیوادونو همدا غوښتنه ده. ملګرو ملتونو د سرمنشي هم دا غوښتنه تکرار کړې. تقریبا شپږ ویشت نور هیوادونو سره یو ځای سوي دي. زه فکر کوم چې تر دې مخکې د نړیوالو زده کړو لپاره د ملګرو ملتونو استازي ګورډن براون ویلي و چې ملګري ملتونه په دې لټه کې دي چې پر افغان جونو بندیزونه د جنسټي اپراټایډ په توګه په رسمیت وپیژني. براون د افغان جونو پر تحصیل او کار کولو محدودیتونه سرغړونې بللي او ویلي دي چې دا هم د جنسټي اپراټایډ یوه بله بڼه ده. د چار یو شمېر نور څارونکي بیا وایي نړیواله ټولنه په افغانستان کې اوسنی بشري وضعیت څاري او هڅه کوي چې له بېلابېلو لارو پر اوسني سرپرست حکومت فشار راوړي. سیاسي اهداف لري، سیاسي غرایز لري، سیاسي مقاصد لري، فشار غواړي خپل ګټه د پاره دا هیوادونه د نړۍ او ملګرو ملتو د ګاونډیان دي غواړي خپل خبرې په همدې لاره باندې مختبوطې هغه چې خپلو موخو ته ورسیږي. سرپرست حکومت تر اوسه د کاناډا د بهرنیو چارو وزیر څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې په ځلونو ویلي چې افغان ښځو ته یې د شریعت له مخې ټول حقونه ورکړي دي. د 2008 کال د اگست میاشتې راهیسې چې سرپرست حکومت بیا په افغانستان کې واک ته رسېدلی، پر ښځو او نجونو یې یو لړ بندیزونه لګولي. نجونې له شپږم ټولګي پورته له زده کړو راګرځول شوي او د نجونو تحصیل یې تعطیل کړی دی. پاکستانی امنیتي ادارو پښتون ژغورنې قومي عدالت جرګې لپاره لګول شوي خیمې سوځولې دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر وایي چې پاکستانی ځواکونو تیره شپه د دې جرګې لپاره په راټول شویو پښتنو برید کړی او نور وسایل یې ورسوځولي دي. دوی وایي دا ډول بریدونه او شرمناکې هڅې نشي کولی چې د راتلونکي جرګې مخه ونیسي. په داسې حال کې چې د اکتوبر 11 خیبر پښتونخوا کې د قومي عدالت لوی جرګې جوړېدو ته د تیاری هڅې روانې دي، خو تیره شپه ناوخته ګڼ شمیر پاکستاني پولیسو د قومي عدالت لپاره لګول شوې خیمې ته ورغلي چې ډیری وسایل غلا او سوځولې دي. په ټولنیزو رسنیو کې د عیني شاهدانو خپاره شوي کلیپونو کې وایي چې له خبرو بغیر په دوی حمله کړې او ډیری کسانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده.
هغه باندې د ادارو لخوا چې پاغه کې پولیس هم وو پاغه کې اف سی هم وو فوج هم وو پکې هغه راغله او دلته یې ډاری کا په ډیره ظالمانه انداز سره دلته یې په ملګرو باندې برید وکړو چې په سلګونو په زرونو خو یې صرف د انسو ګیس استعمال کړو او سلګونو په شمېر کې دغه پولیس آرمی والا او اف سی والا دغه راغلي وو موږ ملګرو وایو چې یاره موږ به ورسره کینو مذاکرات به وکړو صحابره به وکړو هغه چې دوی راول مطلب راورسېدل نو هغې ډایرکټ په موږ باندې انسو ګیس شروع کړو او نارې وهلې بس ډایرکټ یې په ټینټ باندې چې کومه دوی حمله وکړل او ټینټونه یې وغورځول اوس ملګری هم بیخي ډېر زیات خراب دي خو د پښتون ژغورنې یا پی ټی ایم غورځنګ مشر منظور احمد پښتین په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د پولیسو له لورې دا ډول کړنې د پښتنو د عدالت لپاره د پلان شوې جرګې په ترسره کولو کې خنډ نشي جوړولی او له ځوانانو یې غوښتي چې یادې سیمې ته له بسترو او د اړتیا وړ لومړنیو توکو سره لاړ شي شپې ناوخته په انتظامي جرګې کمپ باندې برید کې د ملګرو خیمې سوځول شوې دا اړتیا وړ سامان د پیښور پولیسو وړي خو اوس میدان زموږ په واک کې دی د ولسونو او مشرانو ننګ ته سلام چې په نیمه شپه هم ګراوند ته راغلل دلته ټولو ځوانانو ته وایو چې نن د ننګ ورځ ده له بسترو او د اړتیا وړ سامان سره ګراوند ته راشئ چې د نړۍ ټول طاقتونه سره یوځای شي او د جرګې ناکامولو ته راشي د الله جل جلاله په فضل سره به د پښتنو جرګه ترې کوو پاغه باندې شپې په 2 بجې باندې د پښتونخوا پولیسو لخوا برید وسو چې په دې برید کې په ګڼ شمېر باندې د پښتون تحفظ مومنټ چې کوم کسانو اغا د سترګو چې کوم غاز استعمال شوی دا اغا په د سترګو په بيماري اخته شوی دی اغا یې هسپتال روغتون ته وړي دی بلې خوا ته د پښتونخوا چې کوم وزیر اعلی د سردار علي مين خان ګنڈپور سره اغا هم د منظور پښتون احمد سره کتلی دی او منظور احمد پښتون دی ولسم اکتوبر لاواله سره دوی ته دعوت ورکړی چې دی پښتونخوا چې کوم لویا جرګه ده په دې کې ټول پښتانه ټول قومونه شرکت کوي دې کې دي تاسو هم شرکت وکړئ خو د پښتون ژغورنې غورځنګ یو شمیر نور غړي بیا وایي چې له کله منظور پښتین د دې غونډې اعلان کړی د پاکستاني ځواکونو له لورې د علي وزیر په ګډون د پی ټی ایم ډیری نور غړي په بیلابیلو بهانو نیول کیږي او په خبره یې د ځواکونو له لورې دغه ډول هڅې شرمناکې دي او د پرمختګ مخه یې نشي نیولی خو چې اوس څنګه دغه جرګه را نږدې کیږي نو ریاست لګیا دی ناکامه هڅې پیل کړي دي غواړي چې دغه جرګه ناکامه کی یا د جرګه نه پریږدي تیر مخسن دوی تللی دي په خیبر کې د جرګې پر ځای باندې برید کړی دی زموږ پر ملګرو یې ډزې کړي دي انسو ګیس شیلینګ کړی دی او ډیر زیات ملګري نیولې دي همداسې ډیر زیات سامان له ځانه سره وړی دی موږ ریاست ته ډیر واضح دا پیغام ورکوو که تاسو هر څومره مشکلات جوړ کړئ تاسو هر څومره ستونزې مشته جوړې کړئ دا به ستاسو هغه شرمناکه عمل ثابتیږي البته موږ خپل جرګه خپل دغه کامی عدالت په هر صورت باندې لګوو پښتانه نور ډیر زیات تنگ راغلي دي دا په داسې حال کې دا چې له مودو راهیسې د یاد غورځنګ غړي او نور سلګونه پښتانه په نامعلومه وسلوالو بریدونو کې په نښه او وژل شوي دي خو د پی ټی ایم له لورې د دې غورځنګ د غړو او ټولو پښتنو د وژنې ګوته د پاکستان امنیتي ادارو ته نیول کیږي د روان کال د جولای میاشتې په 12مه د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین د اکتوبر په 11مه د پښتنو قومي عدالت جرګې د جوړېدو خبر د یاد غورځنګ د مخکښ غړي ګیلمن وزیر د جنازې په مراسمو کې ورکړ د علومو اکاډمۍ په هدانه کې د مفسر او محدث ملا علي قاری هروي علمي او مانوي مقام په تړاو علمي او څېړنیز سیمینار جوړ شوی و په دغه سیمینار کې د ملا علي قاری د علمي شخصیت په تړاو علماو او چارواکو خپلې څېړنې او مقالې وړاندې کړې که څه هم د ملا علي قاری د زیږون کره نیټه نه ده معلومه خو د اټکل له مخې چې نوموړی عالم په کال 1930 هجري کې په هرات ښار کې زیږیدلی و او له 250 زیات دینی کتابونه یې لیکلي دغه ستر دینی عالم هغه مهال مکی معظمې ته هجرت وکړ چې کله په هرات د شاه اسماعیل صفوي په نوم حکمران حاکم شو او پر علماو یې بندیزونه پیل کړل علامه ملا علي قاری هروي چې لقب یې نور الدین او انیه نوم یې ابوالحسن و په 1414 هجري کال کې په مکه معظمه کې وفات شو احناف کې
چې دی هم یو ستر حنفي عالم ده، علامه ملا علي قاري، په کامله معنا سره مفسر، محدث او فقیه وي. هغه یو مثال د علامه ملا علي قاري رحمه الله. ځینې ډلې افغان ځوانان د حکومت ضد تبلیغاتو او له هېواده بهر وتلو ته هڅوي. شمشاد د یوې قضیې په اسنادو او ویډیوګانو راپور کړی د وهلو او ټکولو جنسي شکنجې ادعاوې پکې شوې دي، خو یاد کس تر پوښتنو او څېړنو وروسته اعتراف کړی چې د حکومت ضد تبلیغاتو ته هڅول شوی او په خپلو کړنو پښیمانه دی. لا تیرو درې کلونو را په دې خوا ګڼ ځوانان په بېلابېلو لارو له هېواده ووتل او لا هم دا لړۍ روانه ده. ډېر کم افغانان په قانوني لارو نورو هېوادونو ته وځي، خو غیر قانوني یا قاچاقي لارې او جالي یا غلط اسناد هغه دوه انتخابونه دي چې د ګڼو افغان ځوانانو ژوند او راتلونکی ننګوي. شمشاد ته داسې اسناد رسېدلي چې د هېواد شمال کې یوې ښځې بهر ته د وتلو لپاره د بلخ امنیتي منصوبین تورن کړي چې 15 ورځې زندان که فیزیکی او جنسی شکنجه شویده. چل پروز بندی بوده مورد علت کو و تجاوز جنسی قرار گرفتیم. از این که من بار علت کو کردن، بسیار زیاد شکنجه کردن، خیلی زیاد و بار بالایم تجاوز کردن. دغه درې دېرش کلنه ښځه اعتراف کوي چې په واټساپ ګروپ کې له بهر څخه د ځینو کسانو لخوا د حکومت ضد تبلیغاتو او لاریونونو ته هڅول کېدې او په خبره یې اوس په خپلو کړنو پښیمانه ده. نمیفهم به کدام الفاظ پشیمانی خود بیان بکنم، به خاطر که در صورتی که نه بندی شده بودم، نه تجاوز جنسی هم روی من صورت گرفته بود، این تهمت بزرگ بالای امارات اسلامی زدم. دا نوموړی میړه چې موږ نه غواړو راپور کې څیره ښکاره او اصلي نوم یې یاد کړو د خپلې ښځې ادعا ردوي. ادعا که از طرف خانم به خاطر امارت اسلامی صورت گرفته که مورد اذیت آزار قرار گرفته بلکل غلط است و بندی شدنشان و حداقل 40 روز چی که در روز هم بندی نشدن یا چل دقه ما تو بندی نشد. ورته مهال د بلخ ځایي مسؤولین وایي دغه ښځه د ځینو کړیو لخوا لومړی د نظام ضد تبلیغاتو او بیا بهر ته د وتلو لپاره جالي ویډیو جوړولو ته هڅول شوې چې په ملایو ټپونه او د وینې رنګ ښکاري. دا د ځینو کړیو لخوا څخه تشویق شوې و، هڅول شوې و، د دې سره ژمنه شوې وه چې موږ کوشش کوو چې تاسې خارج ته بوځو، نورو هېوادونو ته مو انتقال کړو. دې لپاره چې تاسې بهرني هېوادونو ته انتقال کړو، تاسې باید دغسې یو جعلي ویډیو جوړه کړئ. تاسې باید په اسلامي مرد باندې اعتراضونه وکړئ، له امنیتي ارګانونو څخه باید شکایتونه وکړئ. چې له دغه شکایتونو او دغه ویډیو جوړولو څخه وروسته موږ تاسې ته پیسې هم درکوو او همداراز تاسې ته د خارج تابعیت هم درکوو. کارپوهان له سرپرست حکومت غواړي چې د ځوانانو فرار مخنیوي لپاره خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي، خو پر هغو بنسټونو نیوکې کوي چې افغان ځوانان په بېلابېلو لارو او پلمو له هېواده وتلو ته هڅوي. دوی زیاتوي چې د ځینو نړیوالو بنسټونو سربیره یو شمیر بهر میشتي افغانان د خپلو شخصي ګټو لپاره هېواد کې د ځوانانو له احساساتو استفاده کوي. که در مبحث موضوعات حمایت از حقوق شهروندان، احقاق حق زنان افغانستان، سوء استفاده ها صورت میگیره، مشخص است که کیها هستند. در گذشته هم چنین بحث های مطرح بحث بود و حال هم هست. کشورهای منطقه و فرامنطقوی کوشش میکنند که بر افغانستان نقاط ضعف را پیدا بکنند و از طریق اون نقاط ضعف پیدا شدن اعمال فشار داشته باشند بالای حکومت سرپرست افغانستان. تمام موضوعاتی که مطرح بحث شده به اساس موضوعاتی بوده که او موضوعات در آینده مشخص خواهد شد که مغرضانه و فردی بوده. د بلخ اوسیدون که دغه 33 کلنه ښځه دغه ادعا داسې محال کوي چې په تیرو درې کلونو کې لسګونه کسان د اسلامي امارت ضد تبلیغاتو او بې اساسه څرګندونو په جرم د امنیتي ادارو لخوا توقیف شوي او بیا په ټولنیزو شبکو او رسنیو کې د نیولو او شکنجه کېدو ادعاوې کوي او همدا یې بهر ته د وتلو اسانه لار ګڼلې. خو د کډوالو حقونو مدافعین وایي مهاجرت نړیواله ستونزه ده او هر وګړی حق لري چې بل هېواد کې د ژوند کولو پریکړه وکړي، خو په قاچاقي لارو، جالي اسنادو او بې بنیاده ادعاو تګ نه یوازې خطر لري، په ټوله کې د شخص او کورنۍ حیثیت هم زیانمنوي.
اقتصادي خبرونه درته زما همکار وړاندې کوي. د نورستان ځای مسولینو د 600 میلیون افغانیو په لګښت د کونړ نورستان د لوی لارې درغولو چارو د پیل خبر ورکړی دی. د نورستان والی قاري زین الابدین عابد ویلي چې دغه سړک د ټولګټو چارو وزارت په مالي ملاتړ د 600 میلیون افغانیو په لګښت د 22 کیلومتره په اوږدوالي او 9 متره سور په درلودلو سره په اساسي ډول رغول کیږي. دا ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې اداره فاریاب کې د اوبو یو کانال رغوي. دا یاد سازمان د کرنې او خوړو ادارې پر ایکس باندې لیکلي چې په فاریاب کې د 1.4 کیلومتره په اوږدوالي دا یو کانال رغولو چارې پیلوي. دغه ادارې زیاته کړې چې د جنقره کانال د څه باندې 1300 هکټاره ځمکې د خوړو بولو وړتیا لري. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې زیاته کړې چې دغه کانال به څه باندې 8000 لنډمهاله او اوږدمهاله مسلکي او غیر مسلکي شغلونه رامنځته کړي. د اقتصادي کمیسیون په نوبتي غونډه کې د اوبلنو ګازو د تاسیساتو جوړولو پر کړنلارې بحث شوی دی. ریاست الوزراء اقتصادي کمیسیون وایي د تخنیکي کمیټې له لورې د تعدیلاتو په نظر کې نیولو سره د اوبلن ګاز د تاسیساتو جوړولو کړنلاره تایید د منظورې په موخه اقتصادي کمیسیون ته راجع شوې ده. د دې کړنلارې له مخې به د اوبلن ګاز توزیع کوونکي ټولې مرتي او خصوصي شرکتونه د ګازو ذخیرې له ښارونو او د ګڼې ګوڼې له ځایونو وباسي. همدارنګه په یاده غونډه کې د کانونو پټرولیم وزارت له لورې د نو سکتور د عوایدو پالیسۍ مسوده هم تایید او د منظورې په موخه اقتصادي کمیسیون ته راجع شوې ده. په فراه کې د اوبو یو کوچنی بند ګټه اخیستنې ته سپارل شوی دی. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت له لورې د فراه د بکوا ولسوالۍ په دې کلي کې د څه باندې 1.4 میلیون افغانیو په لګښت د اوبو د یو کوچني بند د جوړولو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته سپارل شوی دی. اوبو دغه کوچنی بند 8.5 متره اوږدوالی، 15 متره لوړوالی او 2.5 متر مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري چې د کار په جریان کې لسګونه تنه کاریګرو ته د کار زمینه برابره شوې وه. کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت وایي د یاد کوچني بند په بشپړېدو سره د باران اوبو مهار او د ځمکې لاندې اوبو سطحه برقراره ساتل کیږي. هرات کې په دودیز ډول د کاشي جوړولو صنعتکاران د دغه لرغونی صنعت ساتلو په هڅه کې دي. دوی وایي دغه لرغونی صنعت ورته له نیکونو په میراث پاتې دی او له کاشیو څخه د هرات جامع جومات کې ګټه اخیستل کیږي. د هرات اطلاعات او کلتور ریاست د لرغونو آباداتو ساتنې امریت وایي په سنتي ډول دغه جوړ شوو کاشیو هر متر باندې $1000 لګښت راځي او د سیمې هیوادونو په کچای بدیل نشته. دا د هیواد په کچه هرات کې په دودیز توګه د کاشیو جوړولو یوازې د کار ځای دی چې د کلونو راهیسې پکې یو شمیر هنرمندان د کاشیو پر جوړولو بوخت دي. احمد جان یو له هغه استادانو دی چې 15 کلنۍ کې د خپل پلار تر څنګ دغه هنر زده کړی او شاوخوا 40 کاله کیږي چې د هرات لوی جامع جومات په یو څنډه کې دودیزو کاشیو جوړولو بوخت دی. هغه وایي هڅه کوي چې د پلار څخه ورپاته دغه هنر ژوندی وساتي. یعنی هنر از بین نره، یک شاگرد به میگه گفتم باش تربیه کنی که این نسل از بین نره. فلان هم موضوع بودیم در بچه بیدیم دیگه تقریبا 15 16 ساله بیدیم که آمودیم به اینجی از ایوال موی سفید شده دیگه جا از اینا پر کردیم الاخره به اینجی کار میکنم. د دغه دودیزو کاشیو مخینه څه باندې 650 کاله وړاندې د تیموریانو واکمنۍ ته رسیږي او په دغه کارځای کې د هرات لوی جامع جومات ویجاړ شوي کاشي کاپي او د کوم نوښت پرته بیا ځلي جوړي او پر ځای لګیږي. طرح اصلي خود زیر ما میگیریم از همون قسمتی که کاشی افتاده باشه یا قسمت های بعدی کپی از جای دیگه میگیریم و میاریم که نو اووری دارو نباشه، پس همون کشی اصلی خود ما دوباره کار میکنه. من هستم استادایی که 40 سال 35 سال 30 سال سای زحمت کشیدم، باز اونا با ما نقشه میدم، باز از رو نقشه از اونا ما به حساب این شکل این بعضی چیزها، بعضی بلها و بعضی تراشکری های میدم، باز ما دغه کارځای کې په میاشتنی ډول 30 متره دودیز کاشي جوړیږي او په هر متر باندې یې څه باندې $1000 لګښت راځي. دغه کاشیو جوړښت کې هیڅ ډول ماشین او کیمیاوي مواد نه کارول کیږي او رنګ یې هم دغه کارځای کې په دودیز ډول جوړیږي چې د مسؤلانو په خبره سلګونه کلونه دوام کوي.
کارگاه ما در سطح منطقه بی‌نظیره. یعنی کشی معرقه که در کارگاه کشی سازی آبداد تاریخی آماده میشه به هیچ جای دنیا به زی سبک و به زی شیوه آماده نمیشه. دغه کارځای کې اوس مهال یوازې دوه ډوله اوه رنګه او معرغ کاشي جوړیږي او د هرات لوی جامع جومات کې ترې ګټه اخیستل کیږي. د کرنې او مالدارۍ وزارت تخنیکي معین وایي اسلامي امارات هڅه کوي د مالدارانو د ملاتړ لپاره پر وچو شیدو تعرفه نور هم لوړه کړي. د کرنې وزارت موین په کندهار کې د شیدو راټولولو یو مرکز پرانیستی پر مهال ویلی چې مخکې په راوارد شو یو شیدو 8 سلنه مالیه چې اوس 10 سلنه او پر راتلونکي هڅه کېږي دا نوره هم لوړه کړي. د کندهار د دامن ولسوالۍ په خوشاب سیمه کې د شیدو د پروسس یوې شخصي فابریکې د مالدارانو د شیدو راټولولو لپاره د 30000 امریکایي ډالرو په ارزښت یو مرکز پرانیستی چې هر ورځ د 10000 لیټر شیدو د راټولولو ظرفیت لري. د مرکز پرانیستی مراسمو کې راټول شوو پرملرونکو او مالدارانو له حکومت څخه وغوښتل چې د بهرنیو پوډري شیدو پر وارداتو بندیز ولګول سي او یا د هم تعرفه پر لوړه سي. زموږ غواړي چې اوس شیدې بندې سي. زموږ په دا خوشحاب کې بېخي ډېرې ډیریانې دي، ایچیم هم لري، کونډې هم لري، بېخي ډېرې سانان دا غواوې لري. موږ غواړو چې دغه شیدې بس وچ شیدې چې بندې سي، زموږ هغې دې خپل کندهار ته موږ ورکړو. غوښتنه مې یوازنۍ غوښتنه دا چې پوډري شیدې باید بندې سي او یا بندیز نه زیات محدودیت او تعرفه پر ولګیږي او تر دې درڅنګ باید هغه شیدې چې طبیعي شیدې دي او هغه چې پوډري شیدې دي د هغوی ترمنځ باید توپیر وسي. دغه کمپنۍ پر مخ ولاړه چې دا شیدېنو کې ارزښت پیدا کړي. زموږ د افغانستان خلک ډېر ستړي دي، بیا په زیاته د کندهار خلک ډېر ستړي دي. هر سړي په کورو په دار یې غواره نیولې ده، اوس یې دغه شیدو ته ګډ کور ګوري. هغه شیدې دا دي چې کله بندې وي کله ارزانې وي. پا جولو سو مراسمو که دا کرنی و ملداری وزارت تخنیکی موین وویل چی اسلامی امارت حسا کوی چی دا ملدارانو دا ودیا و ملاتر لپاره پر پودری شیدو تاروپال ورکلی. دا پوینا مخکی پر پودری شیدو ات سلن مالی اخستل که دا خواست دیش سلن اخستل که جا و دوی حسا کوی چی دا ملداری دا زیتی دو سر نور هم دا مالی ورکلی. او دا چی دا خبر حقیقت دا چی بحر نه د شودې واردات زیات وو. موږ په دې بنیاد باندې هلته په دې باندې وتوانېدلو چې د دې یو د مالدارانو د حمایې یوه خټه خبره د تعرفې ده. موږ په هغه وخت کې چې تعرفه 15 او یا 8 فیصده وه موږ دغه 10 فیصده ته لوړه کړه او په آینده کې به موږ هم تدریجي مخکې روان وو. کله به د موږ د مالدارانو مشکلاتو ته ګورو، که چېرته د مالدارانو ته مشکلات وو موږ به د تعرفې په سلسله کې او دا نور مسله چې زموږ سره په خپل وس کې دي هغه شینه به موږ کوو چې مالداران حمایه شي. د کرنې او مالداري وزارت مسؤولین وایي هیواد کې مالداري ورځ تر بلې د پرمختګ په حال کې ده او ډېر ژر به په دې برخه کې افغانستان ځان بسیاینی ته ورسیږي. د جلال آباد ښار اوسیدونکي د ترافیکي اشارو د بیا فعالېدو غوښتنه کوي. دغه ترافیکي اشارې کلونه وړاندې فعالې شوې وې چې اوس مهال ترې استفاده نه کیږي چې له امله یې ګڼې ستونزې رامنځته شوې دي. چارواکي وایي چې ستونزو ته متوجه دي او ورته ډېر ژر به د حل لار پیدا کړي. دا د جلال آباد ښار اړوند تلاشۍ څلور لارې ده چې د موټرو رکشو زیاتوالی او ترافیکي بې نظمۍ له امله خلک په ډېرې سختۍ سره د سړک له یوه طرف نه بل طرف ته اوړي. جلال آباد ښاریان د دغې بې نظمۍ لامل د ښار د تنګوالي سربیره د ترافیکي اشارو غیر فعالېدل ګڼي چې په خبره یې ورځ تر بلې په ښار کې خلک د ترافیکي اشارو سره نابلده کیږي. دوی د ګڼې ګوڼې د کمېدو لپاره د ترافیکي اشارو بیا فعالېدل یوازنۍ لاره ګڼي چې له مخې به یې ورسره په ښار کې اوسنۍ بې نظمۍ راکمه شي. ښار کې ډېره زیاته ګڼه ګوڼه ده. د رکشو او د نورو موټرو د دولت او د ترافیک مدیریت نه مې غوښتنه ده چې د اشارې بیرته فعاله کړي، ځکه چې په دغو باندې ډېره سرمایه ګذاري شوې ده، ډېر مصرف شوی ده، اوس غیر فعاله دي، دا باید بیرته فعاله کړي. دغه اشارو منې ډېر مصرفونه تاوانونه شوي دي او څه کو مګټه نتیجه ته نه موږ وانهخسته. دغه اشارې فعال شي وروره دغه خلکو ته به هم سهولت جوړ شي، امن به جوړ شي او خلک به په خپل کنټرول او په اداره کې رواني اشارې باید تر ترافیکي اشارې باید ولګي. عموما په ننګرهار سطح باندې هر یو چاو کې باید دا ولګیږي. ننګرهار میشتي د ښار اوسنۍ ګڼې ګوڼې ته په کتو سره وایي چې
د زیاتې ګڼې ګڼې له امله خپلو کارونو ته په وخت رسیدنه نشي کولای او آن کله کله ناروغان هم د همدې لاربندۍ له امله روغتونونو ته په وخت نشي رسولی. په ورته مهال ځایي چارواکي مني چې اوس مهال د ښار په مختلفو سیمو کې د ترافیکي اشارو فعالیت نشته، خو ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به یا د ستونزه حل کړي. چارواکي وایي چې د ترافیکي اشارو د فعالېدو ډېره برخه کارونه یې ختم کړي او تمه شته چې ژر به په فعالیت پیل وکړي. ترافیکی اشارو پر برابر باندې مخکې هم موږ ته ویلي و چې پر ډیرو باندې کار سوی دی او پاتې دي، هغه منظور سوی دی په کابل کې د هغو دپاره هغه مواد چې کوم دي هغه منظور سوی دي تر څو دلته راانتقال سي، هکمې دي هغه جوړې سي، ترمیم سي او ګټې اخیستنې ته وسپارل سي. ننګرهار میاشتې داسې مهال په جلال آباد ښار کې له ترافیکي ګڼې ګوڼې او د ترافیکو له بې نظمۍ شکایت کوي چې د ژمي په رارسېدو سره په دې ولایت کې د نورو موسمونو په پرتله د خلکو ګڼه ګوڼه څو برابره زیاتېږي. هدایت شاه، هدایت شمشاد، رادیو تلویزیون ننګرهار. د نړۍ له حالاتو مو زمام کار خبروي. ایران پر اسرائیلو لسګونه توغندي وشتلې دي. دا د هیواد صفای پاسداران ځواک چارواکو ویلي چې د اسرائیلو له لورې د حزبالله او حماس غورځنګونو د مشرانو د ترور او پر غزې او لبنان د اسرائیلو یرغل پر ځواب کې پر دغه هیواد شاوخوا 200 توغندي ویشتلي دي. چارواکو زیاته کړې چې پر توغول شوو کې د اسرائیلو کلیدي امنیتي مرکزونه په نښه کړل شوي دي. له دې سره د اسرائیلو امنیتي چارواکو د ایران بریدونو ته په غبرګون کې ویلي چې پر ایران د یادو بریدونو غچ اخلي. په ورته مهال د امریکا ولسمشر جو بایډن او د بهرنیو چارو وزیر له اسرائیلي چارواکو سره په ټلیفوني خبرو کې ټینګار کړی چې واشنگټن به د اسرائیلو ملاتړ ته دوام ورکړي. بلینکن ویلي چې په سیمه کې د هوایي مدافع سیستمونو په مرسته یې د تهران له لورې پر اسرائیلو د توغول شویو توغندیو مخنیوی کړی او چاته یې مرګ ژوبله نه ده اړولې. حزب الله غورځنګ له سویل لبنان څخه د اسرائیلي ځواکونو پر شا تمبولو ادعا کړې. دې غورځنګ ویلي له اسرائیلي ځواکونو سره د سختې جګړې سربیره د دې هیواد ځواکونه د سویلي لبنان له اودیس ښار څخه وستلی دي. د اسرائیلو حزب الله غورځنګ تر منځ د جګړې د مرګ ژوبلې په اړه معلومات نه دي خپره شوي. په ورته مهال د اسرائیلو په پلازمینه تل ابیب ته نږدې د چړې او ډزو په یو برید کې د پولیسو په ګډون 8 کسان وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. اسرائیلو یاد برید په منځني ختیځ کې د مخالفینو داسې سباله لیده، بلخ د اسرائیلو امنیتي چارواکو یو ځل بیا د لبنان په پلازمینه بیروت او د دې هیواد سویل کې خلکو ته له کورونو د بې ځایه کېدو خبرداری ورکړی دی. د راپورونو له مخې په لبنان کې د اسرائیلو د هوایي بریدونو له ویرې تر دې دمه څه باندې 1 میلیون وګړي بې ځایه شوي دي. او روسي خبر دا چې د اوکرين پر یو شمیر سیمو د روسي تازه بریدونو کې له لسو زیاتو کسانو ته مرګ ژوبلا وخت دی. د راپورونو له مخې د اوکرين په خرسون، زپورژیا او یو شمېر نورو د روسي په تازه هوایي بریدونو کې 8 کسان وژل شوي او شپږ نور ټپیان دي. د اوکرين ولسمشر ولادیمیر زلنسکي ویلي چې په یادو بریدونو کې شپږ وژل شوي کسان د خرسون ښار وګړي دي. بل لور ته د ناټو نوي سرمنشي مارک روټي له ټاکل کېدو سره سم د اوکرين له ملاتړ خبر ورکړی او ټینګار کړی چې د ناټو غړي هیوادونه نو بده اوکرين پوځي همکارۍ ته دوام ورکړي. لا تاسو ټولو تخنیکی همکارانو په مننه خبري ټولګه مهم دومره وا تربیه کي چاري.